خبرونه وخت مو په خیر زه هدایت الله همت يم او تاسو شمشاد او خلک خبرونه په ژوندۍ بڑا ګوري د بخښنې نړیوال سازمان د افغانستان په تړاو خپل تازه راپور خپور کړی دی په دې راپور کې د ښځو او نجونو د زده کړو بشري حقوقو د رسنیو د بیان ازادۍ صحرایي محکمو خپل سرونیونو او نورو ګڼو موضوعاتو په تړاو خبرې او څرګندونې شوې دي نننۍ خبرونه کې په همدې موضوع د حق او عدالت ګوند له مشر ښاغلي موین ګل څمکني سره بحث او خبرې لرو څمکني صاحب خیر علي بست مننه خدای مو عزت کړي لره ډېره مننه کوره دان درنودونکو تاسو هم کولای شئ چې په خبرونه کې ګډون وکړئ او په 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شمېرې خپلې پوښتنې نظرونه او په دې تړاو چې څه نظر لري له موږ سره شریکوي څمکني صاحب ډېر زیات ښه راغلاست بحث پیل به له همدې وکړو چې د امارت له وخته رسېدو سره سم عمومي بښنه اعلان شوه د بخښنې نړیوال سازمان په خپل تازه راپور کې ویلي دي چې وخت د اسلامي امارت له رسېدو سره وروسته چې د 2020 کال د اګست په 15مه ورسېده بیا د 2020 کال د جون پورې تر 200 زیاتې د صحرایي محکمو او د وژنو نیونو پېښې ثبت شوې دي د دغه سازمان دغه څرګندونې څومره پر ځای او رښتینې دي مننه د لوی بخښونکي مهربان الله په نامه تاسو ته او تاسو درنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه ونې کې هیلې وړاندې کوم نو په هره ټولنه کې چې انسانان وي ژوند وي نو په هغه کې سل په سلو کې د بشر د حقوقو تطبیق امید هم نه کېږي ځکه د افغانستان خو د جګړو نه تقریبا اوس هم په جګړو کې ښکېل دی ځکه چې د اوس یو څه وخت د دې تیر کال د اګست میاشتې نه راپه دې خوا یو څه نه څه خلکو د آرام سا اخیستې ده لیکن لیدلی کېږي چې بیا هم پېښې شته خو اسلامي امارت هم وخت په وخت په دې باندې خپل کار کړی دی راغلو د کوم راپور چې دوی وړاندې کړی دی نو دوی که داسې موثق راپورټونه وړاندې کړي نو دا به ډېره ښه وي خو بیا هم نو یو انقلاب چې وشي د انقلاب د نوي خلکو پر راتګ سره د نوي ذهنونو پر راتګ سره چې هغوی وقدمن وي نو کیدای شي په بعضو مواردو کې سرغړونې شوې وي او باید وي دعوه نه شي دا د اسلامي امارت د دندو نه یوه مهمه دنده همدا ده ځکه دوی چې په اوایلو کې چې اولین فرمان د امیر المؤمنین همدا و چې دوی یوه سیاسی افه نه ده کړې شرعي افه یې کړې ده شرعي افه کې هر نوه خلک راتلی شي نو په ډېرو ځایونو کې داسې کېږي چې تر څو چې موږ ته معلومات دی چې هغوی بیا شخصي یو بل نه انتقام خلی دا شخصي انتقامونه هم ځکړ شوي دي په تیر جمهوریت کې فرض که یو چا به یو چا ته ضرر رسولی وي اوس به هغو ته یوه موقع مسایده شوي وي هغوی به هم خپل هغه د چا خبره وار بیا اخیستی وي داسې هم شته خو د دې په څنګ کې که بعضې پېښې وي د هغو پېښو دا معنا نه لري چې وشوه دا د هېرې شي د دغو دپاره د دولت هر وخت دپاره خپلو ژمنو نه ټینګ ودرېږي ځکه دا د دوی د سیاسي برخلیک ټاکلو یوه مسله مخکې څمکني صاحب تاسو یوه خبره وکړه چې کله یو بدلون راشي سیاسي بدلون راشي نو حتما ځینې خلک شته چې وقدمن به وي فکر کوئ ستاسو په نظر باندې چې د اسلامي امارت په لومړیو وختونو کې به ځینې دغسې پېښې د اسلامي امارت د ځینو ځواکونو لخوا چې هغه دوی سره په لیکو کې و ترسره شوي ګوره اسلامي امارت د هغې ورځې نه چې دوی دوباره واکمن شول بعد له شلو کالونه دوی په اوایلو کې ډېر په جدیت سره کار وکړو چې خپل صفوف دوی پاکي ځکه کمیسیون مخصوص کمیسیون دغې دپاره جوړ کړو ځکه داسې پېښې زیاتې ولیدلی شوې او وې خو اسلامي امارت د ځان دپاره دا یو لومړیتوب وګڼلو دوی چټکۍ کار وکړو کمیسیون یې وټاکلو ډېر خلک یې د خپلو صفوفو نه وبسل تر څو پورې چې اوس ماته معلومات دي په زندانونو کې په زرهاو زرهاو هغه خلک چې په تیر کې ځنونه د اسلامي امارت په لیکو کې په شکلو د اشکالو سره ځای په ځای کړي وو هغوی تصفیه شول هغو نه پوښتنې او ګروېژنې وشوې بالاخره په پایله کې راووتل چې هغوی اسې لباسن ځنونه یار کړي وو او بیا بدبختي دا وه چې په هغو اوایلو کې
د زندانونو نه په یو مخ مات شو مطلق مات شو که هغه کې جنایي وو که سیاسي وو که هر رقم ته وو آزاد شول نو یو تعبن د دې په خاطر چې خپل یغې موقع نه ګټه واخلي ډېر هر هغه څه یې وکړل چې نه مونږ ته دې منلو وړ وو او نه اسلامي امارت ته دې منلو وړ وو او نه نړۍ ته دې منلو وړ وو نه یعنې ستاسو په خبره باندې اسلامي امارت باید دې ته په هغه لومړیو وختونو کې پام کړی و چې د فرصت نه په استفادې باندې داسې خلک چې د اسلامي امارت لیکو ته ځان منسوبوي او فرصت نه استفاده وکړي او هغه شخصي قضیې چې اوس د دوی په اصطلاح باندې فرصت لاسته ورغلی پکې حل کړي اوس نو د دې وخت رسیدلی دی ځکه چې اوس خو مونږ هغه د 150,000 نظامي ځواکونه دي بل طالبانو اسلامي امارت په ټوله کې په دوو بخشو کې ډېر سخت وړتیا لري یو دا چې استخباراتي او بل دا چې د چریکي جګړو دغو دواړو کې دوی ډېر وړتیا لري هر هغه څوک بیا انحراب کوي د دغې نه مجبور و مکلف د اسلامي امارت دوی ته به د نافذه قوانینو په برابر باندې به دوی ته سزا ورکوي ځکه ما وویل مخکې چې دا د دوی دپاره د سیاسي برخلیک موضوع ده که چیرې ټولنه ناراضه شوه یوه ورځ بله ورځ ټولنه چې ناراضه شوه چې یو وارې ټولنې مخ واړوو هغه چې بیا بیرته رړوي بیا به ډېر وخت ونیسي صحیح یعنی د امارت دپاره دا مهمه ده چې د دغسو قضیو حل د خپل ځان لپاره چې سیاسي مسله ورته جوړه نه شي په نړیوال او کور په کور دننه باندې مهمه ده چې دا حل کړي یو اړیکه لرو بیرته په دې مسلې ته راوګرځو سلام ستړي مشئ څوک له کوم ځای مو اړیکه نیولې زما غږ اورئ تاسې بلې که زما غږ اورئ څوک له کوم ځای مو اړیکه نیولې وعلیکم السلام مهرباني ورجانا د ننګرهار نه مغاری کنه ولې جلاوات نه د جړو ولې مهرباني که څه نظر پښتنه لري شریکی کوم سره نظر پښتنه خدا ما خدا بلا پښتنه را دا دی په پاسپورتو په کې پاسپورتو موږ هغه کړی دی د میټری کې موږ لا وو سم عمرې لاله تللو او د دې د میټری کې نو چې پاسپورتو اعلان یو چې نور په پاسپورتو نه نه صحیح دا نه سم نه دا صحیح خدي کړي خدي کړي خو خدي کړي کوم نه تم بیا د پاسپورت سیاست مسولین راو وختل ستاسو پښتنه باغوي سره مطرح کو درنډونکو تاسو شمشاد خلک پرونه پر ژوندۍ بڑا ګوري په خبرونه کې را سره د حق او عدالت ګوند مشر خغلی موین ګل سم کنه ملمد چې د بخنی نړیوال سازمان د ورستی راپور په تړه ور سره باس کو تاسو هم کولای شئ چې په خبرونه کې برخه واخلئ او په 0 شپږ 8 شپږ 1 مې خپل پوښتنې او نظرونه شریک کړي څمکنه صاحب ځینې نور مسایل هم د بخښنې نړیوال سازمان په دغه راپور کې ذکر کړي دي چې هغې ته به په ترتیب سره راشو اوس اسلامي امارت دغه نیولو او شکنجو چې بخښنې نړیوال سازمان په خپل راپور کې بیان کړي دي په مطلق ډول یې نه مني چې د اسلامي امارت د ځواکونو او د دوی په لیکو کې د شته کسانو لخوا دغه مسایل شوي وي او ځینې پېښې دوی لخوا شوي وي خو د ځینو فعالانو نیول چې هغه ټولنیز فعالان دي سیاسي فعالان دي د هغوی نیول او له هغوی پوښتنې او ګربېګنې کول اسلامي امارت وایي چې د یو مسؤول نظام په توګه باندې د دوی حق ده چې دغسې ځینې کړنې دوی ترسره کړي تر څو پورې چې هغه ساختار دی حکومت چې اسلامي امارت وایي په هغه کې بغاوت نشته په هغه کې د یوه امیر حکم دی چې هغه باید تطبیق شي ومنلی شي خو اوس دا ډیره ښه ده ځکه چې موږ هم وایو ځکه موږ د تیرو دورو نه په الهام اخیستنې سره د یوه غیر متمرکز شکل نه موږ ډیر په عذاب وو حتی ټولنه یې د انزوا خواته بوتله ټولنه یې تقسیم کړه موږ غواړو چې یو متمرکز مرکزي قوي حکومت ولرو خو اوس یوویشتمې پیړۍ اخیر دی اسلامي امارت لکه څنګه چې د یوه مسؤول حکومت په حیث باندې حتی که ده په لیکو کې یو څوک جنایت ترسره کوي هغه باید ونیسي هغه باید مجازات کړي په علني ډول سره لکه څنګه چې نورو ته عبرت شي اوس د حد جاري کول خو یوازې د ولس دپاره نه دي راغلي د حد جاري کول د هر هغه چا دپاره راغلي دي
چې په دې ټولنه کې دی ولو کغه امیر المؤمنین هم دی لنډه دمل ورو برتن سره ترګرځو درنور کولنډه دمل ورو له دمیرو ست خبرونه دوام درندل کو به هم خراب است څوم کنه سیو را ګورځي نور مسایل هم په دغه مورید کې شته دي اوس که اسلامي امارت وایي چې د مسول نظام په توګه باندې حق لري او صلاحیت لري چې د نظام په داخل کې چې څوک د جغرافیه کې دی او د غوی د فعالیتونو په تړاو باندې اندېښمن او شکونه لري نو د غوی اظهارول ضرور دي دوی خپل حق بولي نړیوال بیا ولې خبرګون خو په دغه مسایلو باندې نو اوس هر افغان د بهرنیو د دندو سره آشنا دی له بده مرغه دوی هر هغه څه نه کوي چې هغه کې زموږ اقتصادي او سیاسي او اجتماعي او فرهنګي رفاه وي دوی دائما د پاره خپل اهداف تعقیبوي چې د هغو خپلو اهدافو کې بیا خپل افغانان قرباني کیږي اوس ګوره د دوی په ویلو باندې خلک ډیر باوري ځکه نه دي چې دلته ټوله یو اړخیز دي د اجراءات یو اړخیز دي د داسې عیار کړي دي چې په بل باندې نیوکې وکړي په ځان باندې ونه کړي دوی خپله د دغو نه سرغړونه کوي اوس مثال به وښیو روسیا ناټو امریکا دغو دې ته مجبوره کړه چې په اوکراین حمله وکړي که نه روسیا حمله نه کوله اوس پوتین باندې د دوی طرفه دا هغه چې دوی دای باید ونیول شي ځکه د جنایت تر سره کړی دی خو کچیرې د جنایاتو ته سره لاړ شو دومره جنایات چې غربي نړۍ کړی دی زه فکر نه کوم چې دومره شرقي نړۍ کړی وي اوس مثال به وښیو زموږ هېواد ته راغلي دي څه دپاره وایي درې مسالې وي دوی ویل چې د ښې حکومتوالۍ او د نشهیي موادو د منځه وړل او په زمن کې د دوی په اصطلاح د ترهګرۍ د منځه وړلو بالعکس شل کاله یې دلته تیر کړل د افغانانو بې عزتي وشوه د مقدساتو بې عزتي وشوه نن ګوره دوی په خپل منځ کې وایي چې د موږ عسکرو سرغړونه کړې موږ یې په خپلو محاکمو کې هغه کوو د محکمه کوو سزا ورکوو دا کوم فکر مني چې کارم ته وکړي هغه سړی ته په خپل هغه کې ده بیا ګناهګار ثابت کی خبره دا ده چې دلته د دوی زورور دي او به پورته ځي هغه متل دی کنه د زورور او به پورته ځي او کني په حقیقت کې موږ به دوی نه دا پښتنه وکړو چې دا راغلی وي دلته د چې تر سره کړل دا د څه وکړل او چې دا ووتې ولې دومره بې مسؤلیته ته ووتې ځکه دوی خو په همدا ترتیب سره دا خبره ډیزاین کړې وه چې زلمی خلیلزاد خبرې ټولو افغانانو ته یاد دي چې که په څلورو مواردو چې ده یاد کړي وو که په دې باندې په یوه نه وکړه ونه شوه دا په دې معنی چې په یوه هم ونه شوه اړیکه لرو بېرته سلام ستړي مشې څوک لږ زما اړیکه نیولې سلام زما غږ اورئ تاسې السلام علیکم روزیانه ښه جوړې وعلیکم السلام مهرباني او تاسو ته کوالي صاحب ته سلامونه نیکی هیلې وړاندې کوم وعلیکم السلام مهرباني او نظر مې وروره دغه دی د کومې غونډې چې کېږي دا د موږ په ګاټه نه دي دا د موږ په توه نه دي ځکه چې موږ یو بچ استازی ونه لرو او هېڅکله د موږ هغه کوم ځواب چې وي هغه ځواب نړیوالو ته نه شو پیدا کوی چې استازی مو وي نو که دې هر څه وي موږ ځواب وي صحیح مننه مننه کوردن صحیح دوی د نړیوالو غونډو په تړاو باندې خپل نظر شریک اوس څمکنی صاحب ستاسې په خبره باندې چې هغه دوی چې د کوم هدف لپاره راغلي وو هغه ترلاسه نه شو ځکه دوی بیرته په خپله باندې هماغه مسایل وایي چې ترهګري سره مبارزه نه ده شوې خپل عساکر دوی په خپله محکمه کوي خپل ځواکونه د دوی نه څوک باید پوښتنه وکړي ولې دوی باید څومره مجبور دي دوی خپله ځواب ورکړي دغه مسایلو په تړاو باندې چې په افغانستان کې پیښې کړې دي خلک یې وژلي دي د دوی خپله دا مسایل دوی تاییدوي اوس ګوره دوی خپل رپورټونه په خپل ځان پسې وایي چې موږ دوی په دغه څو رئیس جمهوران د امریکې ښیي دوی سي چې هغه دوی په اصطلاح یا په داسې ارکام یې پسې نیولي دي په میلیونونو بلخصوصا مسلمان دوی شهیدان کړي دي د نظامونه یې وران کړي دي د ښېګړې په لورې نه دي بولي سوال دا دی چې اوس دغه ډالې ټپلې
دا څوک تمویل او تجهیز کوي دا ډیر لوی سوال دی ځکه افغانان خو د دې وړتیا او وس نه لري مونږ د خپلې د ګېډې روزي نه لرو پاتې لا دا شوه چې مونږ یو چاته داسې یو څه وکړو چې هغوی دې په یو ځای کې عملیات ترسره کړي نه اصلاحي جوړولی شو نه پیسې چاپ کولی شو او نه برنامې جوړولی شو دا دوی کوي پاسنو دوی چې دلته راغلل هماغه درې مسایل چې دوی ویلي وو که هغه سر ته رسولي وای نن به په افغانستان کې دا ډېره لویه ستونزه نه وه ښه اوس په کور دننه باندې چې نړیوال د ځینو سحرې محکمو او شکنجو له ادرسه دوی اندېښنه ښیي امارات ته څه کول پکار دي خپله چې په دغه مورد کې څومره جدیت وښیي هغه که چېرته له دې وروسته دغسې پېښې او قضیې کېږي مخنیوی یې وکړي تر څو نړیوال ته دغسې بانې په لاس نه وي ورغلي سوال همدا دی چې اسلامي امارات ته پکار دا دي چې دوی خپل دندې مکلفیتونه په ښه ډول ترسره کړي دوی مکلف دي چې دغسې خلک چې هغوی د امارت ته زیان اړوي په دا رقم تکړنو سره بي دوی هغه دوی ګیري کې رای ولي په دوی باندې اسلامي محکمه فیصله وکړي او حد پې جاري کړي تر څو پورې چې اصلاح رامنځته شي نو دا خو ما خو وویل چې که چیرې ته وغواړې چې ته بریالی اوسېږي نو ته باید په خپلو افرادو اشخاصو باندې باید ډېر کنټرول ولرې په تیر کې هم داسې شوي دي چې احمدشاه بابا په صفوفو کې یو شی دا و چې ده به د خپلو عسکرو باندې به تر ټولو سخت قوانین تطبیقول چې هغوی به کومه غلطي وکړه نو هماغه و چې دی ډېر بریالی و اوس هم عین وخت دی چې اسلامي امارت د خپلو هغو افرادو اشخاصو چې د دوی په جامه کې نه تللي ما داسې خلک ولیدل چې دوی نیولي وو چې ګیرې به پر یخې وې ښه په سناتو برابرې لونګۍ به یې والې وې او داسې خبرې به یې کولې تا به ویل چې دا ډېر مکمل سړی دی لیکن په در حال کې چې هغه بیا کله استخباراتو نیولی دی هغه غل را وختو اته چیک پاینټ یې ورته چولی و د تېرو ورځو کې یو پانګوال یې نیولی و بیا اسلامي امارت مجاهدینو ته نه را خلاص کړو هغه وویل چې چیک پاینټ یې اچولی و اول یې مونږ نه اصلاحي واخیستې بیا بعد له هغه نه بیا مونږ ځان سره بوتلو یوه لورې ته نو مهمه دا ده چې په خپلو باندې ډېر فکر کول ضروري دي څنګه صاحب د دې راپور په ځینو نورو برخو کې د افغان جنو او د ښځو د کار او زده کړو په دې باندې بندیزونو په اړه باندې هم څرګندونې شوې دي واقعا د نړیوالو اندېښنې په دې مورد کې څومره پر ځای دي ښه نو کله چې د ملګرو ملتو د موسسې منشور ترتیبېدو په هغه کې د انساني حقونو نه یو حق دام دی چې زده کړې باید وکړي او کار باید وکړي کار بیا په کنوینسیونونو کې هغه حقوقي موضوع دی چې اته ساعته یې د مخکې کار زیات و خلکو برداشت نه شو کولی اته ساعته یې پته ټاکلی هغه که ښځه وي او که نر وي همداسې زده کړې که ښځه وي که نر وي باید زده کړې وکړي ځکه زه فکر نه کوم چې په اسلام کې د دغې دپاره څوک مخالف او په ضمن کې اسلامي امارت بندې کړي هم نه دي خو یوازې د یو مناسب چاپېریال خبره کړې او د بل امر پورې کړې ده خو دا بل امر لږ وخت شو خبره دا ده چې خلک لږ اندېښنه لري په دا کې ځکه څنګه صاحب نوی تعلیمي کال هم پیل شو خو اسلامي امارت داسې کومه پرېکړه ونه کړه چې نجونو ته د زده کړو حق ورکړي تر څو د نړیوالو خلم په اصطلاح بنده شوي اوس دواړو طرف ته اړتیا ده اوس ګورئ اسلامي امارت باید یو پروپوزل جوړ کړي هغه داسې پروپوزل چې د جنکیانو د ترانسپورټ مسله باید پکې راواخلي د معلمینو د خدماتو نور پرسونل چې دي د هغو مشاطې پکې راواخلي ځکه موږ اقتصادي کمزورتیا لرو علاوه د دې نه د جدا ودانیو جوړول دي دغه پروپوزل د دوی جوړ کړي د نړۍ په میز باندې دي کښېږدي چې تر څو نړۍ بیا پکې شاته رانه شي په دا کې او د بلې خوا نه نړیوال بیدی وي په هر هغه څه چې د طالبان یې غواړي په هغو باندې ډېر جدي غور وکړي که چیرې مسله حل کېده په سیاسي لیول یعنې د راکړې ورکړې په مقابل کې نو کیدای شي په هغه وخت کې یو څه امتیازات اسلامي امارت ته ومني چې تر څو په ترڅ کې دغه زده کړې بلاخره خلاص شي سلام سړی مشي څوک له کوم ځای اړیکه نیولې السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني ورور احمد مومنه سمکنیت صاحب ته او صاحب سلامونه احترامات وایم
باندې سلام ورور دا څنګه کولای شم مخکې وویل چې دا اسلامي عملیات د مکتبونه مدرسې او دغه بندونه باندې کړي نو دا باندې کړي صحیح مننه زما یو سوال دی د څنګه کولای شم صحیح راته او نه دا چې دغه متقاعدین پیسې د معاشات ولې نه ورکړي صحیح مننه کوردان د متقاعدینو په برخه کې خو کچیر د مونږه مسولین رو وخت لږه په دا مسله باندې سره مطرح کو اته کومه سبب د پښتنو لرل شي ک دوی نه دي بنکړي چا بنکړي مکتبونه نو اوس مخ خبره ده ده چې په دې کې په ار وخت د پر افغانانو چې د سوال حل وي افغانانو د تر اوسه پورې دا نه دی ویلي هتا د اسلامي امارت اکثریت د وایل وړپوړي وایي چې دا باید خلاص شي د مکتبونه مونږ هم وایو نړۍ هم وایي چې دا باید خلاص شي اوس خبره دا ده چې لباده مرغه د موضوع ډیر سیاسي شکل واخستو یعنی په بعضو وختو کې د ځنو غیر رسمي خلکو نه داسې ویل کیږي او ریدل کیږي چې کچيري د راکړي ورکړي پر بنیاد باندې دا کار وشي نو موږ دا کار کوو نو په دا کې د موږ تاسو خدا غدې زده توایم چې موږ تاسو ټولو ګډ مسولیت هم دادې چې د هغه څه چې د اسلام د دین سره او د شریعت سره په ټکر کې نه وي ټولې غوښتونکي د اسلامي امارت نه او به اسلامي امارت مکلف دی چې دغه د پاره په ډیر چټکۍ کار وکړي چې تر څو پورې د مازله حل شي سلام سړی مشتو کوم زما اړیکه نیولې تا زما هغه ګورې بل اورم سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني نوم محمد لال نگرار سرخوت پاس یګان اړیکه نیولې مهرباني دورا د مکتبونه د جنو مکتبونه او ملي بیرغ طالبان دا ولې نه مني ما څنګه نه څه نه مې دغه څنګه د چې ولې دا میلیارډ نه څه پام نه صحیح مننه کورودن واز ټو وومن ښه څنګه کنه چې لیدونکو په تنه لرل چې ځینې میلیارډ زختونه د پښتلا چې ملي بیرغ او ځینې نور ارزښتونه اسلامي امارت لخوا ورته ولې پام نه کیږي اوس ګوره دغه کدی دوه تړون ته مونږ راشو په هغه کې یو برخه تکمیل شوی ده بل برخه پاتې ده نو په هغه کې بو لکه دغه ورور د پښتنې په ځواب کې په همدا مسایلو باندې بو په هغه کانفرنس کې بحث کړي چې لاسورز د لپاره په ترکیه کې ډیزاین شوی و چې په هغه کې بیرغ مسله ده په هغه کې د اساسي قانون مسله ده په هغه کې د نظام د جوړښت مسله ده هغه کې د کورنۍ او بهرنۍ پالیسۍ مسله ده نو د دغه لپاره اوس غوښتنم داده چې دغه لپاره اسلامي امارت شرایط برابر کړي چې تر څو افغانان په خپل منځ کې سره کښېني په داسې مسایلو باندې بحث وکړي چې هغه د ولس قناعت حاصل کړي او ملاتړ دوی ترلاسه کړي څمکنه صاحب د راپور په یوه برخه کې ویل شوي دي چې د اسلامي امارت له وخته رسېدو وروسته د ښځو چارو وزارت لغوه شو بشر حقونو کمیسیون لغوه شو اوس که دا مورد پرېږدو ووایي چې وزارتونه دي هم نه وي خو ښځو ته د اسلام په چوکاټ کې حقونه چې هېوادوال هم غواړي خلک هم غواړي نړۍ هم غواړي او اسلامي امارت خپله هم پرې باور لري څومره مهمه ده چې دغه حق ورکول شي ما وویل چې د کار په اصولو کې چې په نړۍ کې منل شوي دي اته سطه کار ده هغه باید ښځه او نر وکړي د شرایطو د محل د جوړول دا د اسلامي امارت د دندو نه یوه دنده ده دلته یوازې په دې کې مسله نه ده چې یوازې د پیوه وزارت کې د کار وکړي په وزارت کې که کار کوي هغه څه چې د امر بالمعروف و نهی عن المنکر وزارت برنامه وي هغه دې په تطبیق کې یعنی خلک ما لري چې هغه موارد ومني خو چې دوی تر کار او زده کړې وو هغه هېڅکله ولس که دغې نه مخالفت وکړي دا خو بیا ښه درسته نه ده ځکه مونږ هم خپل دین لرو هم خپل کلتور لرو د دغو دواړو ته په کتو سره به دوی خپلې برنامې عیارې کړو د دې تر څنګ نوره مسایل هم داسې دي چې اوس ګوره په خصوصي سکتور کې کولی شي چې یوازې یوه کارخانه جوړه شي په هغه کې یوازې ښځې کار وکړي مدیریت یې ښځې وکړي هر څه دې ښځې وکړي ترانسپورت دی ورته برابر کی چې تر څو پورې هر خځه په خپل عزت سره خپل کور ته ورسیږي او د کور نه راوخلی چې تر څو دوه د خپل اولاد لپاره یو حلال رزق پیدا کی دغه حق لري خځه صحیح د راپور په برخه کې د افغانستان د بشري او اقتصادي وضعیت په تړاو باندې خبرې شوې دي او اندېښنه خودل شوې ده چې ونه ویستلنه افغانان هم دا اوس په فقر کې دي غربت کې دي
د افغانانو د بد اقتصادي وضعیت لامل پر اختیار سره ستاسې باور باندې څوک دی چې دا اوس پکې قرار لري اسلامي امارات هم د بد اقتصادي وضعیت مورد منی او نړیوال مندیښنې ښیي لامل څوک دی چې اوس افغانان په بد اقتصادي وضعیت کې دي؟ نو که زه ووایم چې لامل یې همدغه بهرانیان دي دا به درسته به وي ځکه زه بیا هم امریکا په دې کې پړه ګڼم سره د ورسره راغلی چې کوم څوک وو دوی ولې بې مسؤلیته له افغانستان نه ووتل دوی بیده وي په هماغه وخت کې دوی دا کار کړی وای چې دوی طالبان هم قانع کړي وای دوی ټول افغانان قانع کړي وای د افغانانو د خوښې یو نظام یې رامنځته کړی وای اوس ګوره طالبانو خو په اول کې شل کاله پخوا طالبانو اسلامي امارت درلودو همدغه رقم ته امارت په هماغه وخت کې هم وو خو نړۍ سره بیا چې کله توافق شوی وای نو په هغه کې خو اسلامي امارت خو هم داسې نه دی ټول مشایخ دی پوه خلک دي هغوی هم دا ورسره منله چې موږ نړۍ څه غواړي او موږ څه غواړو اوس هم اسلامي امارت ته په کار دا دي چې دوی د لویو جرګو له طریقه یا د یوه جدي سوال ځواب د نړیوالې ټولنې سره دوی باید پیل کړي د ګاونډیو سره یې پیل کړي د ګاونډیو نه ور اخوا هیوادونو سره یې باید پیل کړي چې تر څو پورې زموږ معضله د نړۍ سره حل شي خو زه اول د کور دننه مهمه ګڼم چې موږ د کور دننه سره یوې نتیجې ته ورسېدو همدغه نظام همدغه هر څه د قبول کړي خو په ټولو د قبول کړي چې تر څو پورې موږ یو لاس یو فکر شو دا موږ ته نقصان کوي چې دلته موږ وایو چې موږ یو یو او په حقیقت کې یو نه وي دا ستونزه ده دا د بهرانیانو دپاره د لاسوهنې دپاره یوه بیا زمینې برابرول اوس په عین حال کې که چېرته نړیوال د اسلامي امارت ځینو پالیسیو په غبرګون کې افغانستان په اقتصادي انزوا کې ساتلی بیا اندېښنې هم ښیي اندېښنې په رښتیا سره یوازې په اندېښنو حلېږي که نه افغانستان سره په مرستو کولو دوی سره په تعامل او په نورو برخو کې حلېږي ګوره نړۍ خپل سیر خپل ژوند کوي هغه د موږ مسالو ته دومره ته ډېر هغه نه ورکوي خو په کل کې دوی چې دا غونډې کې وی یوه ورور پوښتنه وکړه چې دا غونډې منډه نتیجه نه ورکوي داسې نه ده هره غونډه خپل ځای لري هلته یو معیارونه دي چې څو غونډې وشوي که چیرې د یو غونډو په ترڅ کې بیا هم څه مثبت ترلاسه نه شي نو بیا دوی د خپلې برنامې مطابق اقدام کوي نو دغه اقدام باید بیا خطرناک وي د اوس هم چې دغه دوی د بیانونه ورکوي چې په افغانستان کې دوی په اصطلاح چې تروریستي ډلې دي ځنه وایي چې دوی سرحدونه نشي ساتلی لکه پاکستان د بهرنیو چارو وزیر چې ویل چې په افغانستان کې داسې یو قوت نشته چې دوی خپل سرحدونه وساتي که نه دا هر هغه څه دي چې خپله دغه موږ ګاونډي هیوادونه دا خبره د نړۍ سره تاییدوي اوس څمکنی صاحب دلته په هیواد کې د اقتصادي وضعیت برخه څومره مهمه ده که په همدې باندې بحث وکړو چې څومره اسلامي امارت د پالیسیو په برخه کې چې دوی ځینې پالیسۍ وړاندې کړي دي لري او نړۍ هغه د شرط او د مشروطېدو په خاطر باندې چې دوی سره اړیکې مشروطې کړي دوی سره تعاملات مشروط کړي او حتی دوی سره اقتصادي مسایل هم مشروط کړي همدا اوس د افغانستان او د افغانستان د خلکو پیسې کنګل دي څومره اسلامي امارت دغه فرصتونه هغوی ته په لاس ورکړي دي چې موږ پخپله په اقتصادي او سیاسي انزوا کې پاتې شو زه چې فکر په کوم د افغانستان مسله دومره نه لکه ده موږ تاسو چې په دغه میز نه بحث پکوو دا ډېر آباد لري دا ډېر په سوره او په اوږده خبرې دي کیدای شي د موږ تاسو صلاحیت دا اجازه هم رانه کړي د دې تر شا د ډېرو لویو قدرتونو لاس دی د افغانستان په کشاله کې موږ تاسو په خپل منځ کې بدي وي یوه بل ته اړام نه کو ځنونه چې تا داسې وویل ما داسې وویل موږ نړۍ سره چې لاره پیدا نه کړو هغه لاره به څه خلته وي چې د کور دننه اتفاق او اتحاد چې افغانان یو لاس شي یعنې کورنۍ مسله اول زموږ مهمه ده و دا موږ ته ډېره مهمه ده بعد له هغې نه موږ نړۍ ته یو پروپوزل ولیکو عمومي چې دا زموږ پالیسي ده دا راسره مني او که نه راسره مني دا کار ولې نه کېږي څمکنی صاحب اوس دغه کار دپاره اوس ګوره د اوس وخت کې چې کله روزه وطنبای وه د سیاسي مرستیال د رئیس الوزرا سره غږیږي په هغه کې یوه خبره نه دا ټینګار شوی دی چې د سیاسي روغې جوړې یا د افغانانو په منځ کې سیاسی حل باندې ټینګار شوی دی
دا اوس دا ډیره ښه خبره ده چې مونږ د دغې دپاره داسې یو طرز جوړ کړو، برابرې کړو چې پر مټې مونږ خپل منځ کې سیاسي بحثونه شروع کړو. مونږ د کور دننه څه اړتیا لرو او مونږ نه ګاونډیان څه غواړي او د مونږ نه نړۍ څه غواړي. اوس ګوره د فکر مسله دا اوس هم چې راپورونه ما مطالعه کړل، راپور د اسلامي امارت رسمي ویندویانو دا خبره خپره کړې ده، موږ سږ کال د $2 میلیارډ صادرات کړي دي. دا د افغانستان په تاریخ کې لومړی وار دی. په دې کې مونږ کانونه استخراج کړل، قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې پکې وې، په دا کې مونږ وچې میوې پکې وې، په همدا کې مونږ قالینې پکې وې. ډېر هغه محصولات چې وو لکه د مځکې زراعت نه چې مونږ زعفران دي او همداسې نور څه به هغه خرڅ کړل، دا خپله که سم مدیریت شي د خلکو نه د مالیې دومره نه اخیستلی کېږي، ځکه مالیاتو نه خلک شکایت کوي. اما مونږ دې په استخراج باندې زیات باید فوکس وکړو، تمرکز وکړو چې تر څو مونږ د اقتصادي ستونزې نه راخلاص شو. لرې نه ده که چیرې په همدا رقم ته چې په ګمرکاتو کې پاکوالی دی، همداسې په فساد دومره ډېر نشته، حساب کتاب کېږي، بندرونه په کنټرول کې دي ټوله، نو دا مونږ کولای شي چې په یوه دوو کلو کې ته په درو کلو کې مونږ د بل د سوال نه خلاص کړي، دغه بد اقتصادي وضعیت نه راوتلی شو، انشاءالله راوتلی شو. او د دغې دپاره په د اقتصادي وضعیت ښه کولو دپاره سیاسي به بیا سره کوو. مونږ ټول افغانان به د دې لاس سره یو کړو چې تر څو پورې مونږ اول دغه د غریبانو د بل چا د سوال نه راووزو، د بل چا پیسې راکول مونږ ته دا عیناً داسې معنا لري لکه مونږ ته چې زهر راکوي. مونږ ولې سوال وکړو؟ مونږ ولې سوال ته خیل راجې شو؟ د خدای انسانان خو مونږ هم یو کنه چې پښتو امکاناتو کې چې افغانستان باندې جنگ هم داغه دی. صحیح مننه. نو په کار دا دی چې مونږ تاسو خپل منځ کې سره په صلاح شو. صحیح دمه لرو بېرته راګرځو. درنو نور کولنډه دمه لرو د مې ورسته د خبروینده و. درنو نور کو بیا هم خراله است. څومکنه صاحب وخت هم کم دی، ورسته مسله چې په دغه راپور کې ته دا ونه شوې ده هغه د افغان مطبوعات او د رسنیو مثلا د بخښنې نړیوال سازمان راخیستې ده. واقعا د رسنیو په برخه کې د نړیوال اندېښنې څومره پر ځای دي؟ رسنۍ په ټولنه کې یو ډیر مهم رول ادا کولی شي، خو په د تیرو شلو کلونو کې له بعده مرغه داسې رسنۍ وي چې هغوی به هغه ځای ګراوه چې هغه به نه تخرېده. یعنی هغوی قومي سمتی مسایلو ته زیاتې لمنې ووهلې. اوس نو چې کومه رسنۍ کار کوي، د رسنیو په کار باندې په دا حد محدودیت باید ونه لګولی شي چې هغه د حد نه زیات وي. اوس فرضاً د رسنیو سره دې یو ځای یوه برنامه جوړه شي چې دوی تر کومه ځایه پورې استقلالیت لري. که چیرې د ملک ملي امنیت وګواښي هغه باید خپاره نه شي، که ملي نفاق راولي هغه باید خپاره نه شي، او په زمن کې دا خپراونې باید متنوع اوسیږي. نو اسلامي امارت خو په وار وار سره دا خبره کړې ده چې د رسنیو ته د لاسرسۍ قانون دوی پاس کړی دی، او حماد صاحب چې څومره د دغه شي مسؤلیت لري بس خصوصي ډول زه ورسره غږېدلی یم. نو رسنۍ تر هغه حده پورې هم نه دي خپلواکې چې دوی هر څه وکړي، او په کار به هم نه وي، ځکه زه یوه مثال ته راوړم. د پاکستان هیواد ډېرو ځایونو کې حتی نیټ کته کوي، رسنیو کې چې د پاکستان د ملي امنیت په خلاف خبره وي نه یې پرېږدي. خو مونږ باید دا خبر داسې زهرجن جوړ نه کړو، خبر داسې جوړ کړو چې خلک په پوهیږي چې موضوع دا رقم ته د حل په لارو نه ډېر کار څنګه سه به خو د محتویاتو برخه د رسنیو کې دوی مشخصا د اقتصادي وضعیت د رسنیو په تړاو باندې چې له بندې اقتصادي وضعیت سره مخ دي، د سقوط خبره او د افغان خبریالانو چې له سیاسي بدلون وروسته دوی کډوال شو ګاونډیو هیوادونو ته نورو هیوادونو ته، دوی اندېښنې په دې تړاو باندې ښودلي دي. څومره مهمه ده چې په کور دننه باندې اسلامي امارت د رسنیو ازادي چې د اسلام د اصولو او د دوی چې کوم قوانین ورته ټاکي د مغې سره مرتبطه مخ ته لاړ شي، او هغه خبریالان چې اوس له ستونزو مشکلاتو سره مخ دي هغوی ستونزې حل شوي وي؟ و حق لري، هغه ستونزې چې رامنځته شوي دي د هغو دپاره د اسلامي امارت لاس په کار شي، ځکه
دا زموږ تاسو وګړي دي علاوه د دین اقتصادي ستونزو له ادرس نه ډیر رسنې پندې وجه سکوت وکړه ځکه تمیل نه وی اعلانات نه وی اقتصادي رکود راغلو ټول په دې کې یو تعداد داسې وو او یو تعداد داسې وو چې بیا یې غوی له بده مرغه لیمیټ نه مراد کوو اوس نو په کار داده چې ټول دغه ته فکر مونږ وکړو چې راځي د هیواد څنګه جوړولی شو رسنې هر هغه څوک دي چې د خلکو ذهنونه امې رڼا کولی شي امی تیاره کولی شي راځئ چې مونږ یې په رڼا کار وکړو یو ځای کار وکړو ډېره مننه څمکنه صاحب وروستۍ پوښتنه به هم دغه راواخلو چې اوس په کور دننه باندې چې نړیوال سازمانونه او بنسټونه په کور دننه باندې ځینې اندېښنې په ځینو مواردو کې ښایي که هغه د بد اقتصادي وضعیت دی که د سیاسي اقتصادي انزوا ده او ځینې نورو مواردو په تړاو باندې څومره مسؤلیت دواړو غاړو ته راجع ده چې دواړه غاړې له نرمښت او انعطاف کار واخلي تر څو دغه معضلې حل شي نو یقینا نه نړۍ بغیر د موږ نه ستونزې حل کولی شي نه موږ بغیر د نړۍ نه ستونزې حل کولی شو نو په کار دا دی ځکه هغه مشترکې وجې چې موږ لرو د هغو دپاره په کار ده چې دایم الوخت دپاره لاس په کار شو اسلامي امارات که مستقیما یو کار نشي کولی د بل چا په واسطه د خبرې پیل کړي ځکه دا هم یو رواج دی ځکه مدعي مدعي علیه خپل منځ کې نشي په بعضې وختیو درېمګړي ته ضرورت شته درېمګړي به دی وي هغسې افغانان وي چې هغه په هم په د کور دننه په پالیسیو ښه پوه وي په جرګه ښه پوه وي د سیمې هېوادونو په نفس باندې ښه هم پوه وي د نړۍ په نفس باندې هم ښه پوه وي یو خو ته د یو فرصت رامنځته شي چې تر څو د دوی دواړو په منځ کې بحث وکړي چې تر څو یوې نتیجې ته ورسېږو صحیح ډېره مننه څمکنه صاحب چې خپرونې ته راغلې مننه کور دن درندونکو د دې اونۍ شمشاد او خلک خپرونه همدومره وه تر بلې اونۍ ښه وخت له لیدلو مو مننه